نواز شریف خدای کنه خدای نواز شریف خدای ولې دی خرج راتلو سره به سرجانی راغلی ده هر څه پټرول کم هات کی وس ده دی ارزان دی اوس په 280 دی کو سور هغه حکومت کرا شي نو خدای نه و خدای کنه هغه نواز شریف نواز شریف نه دی عمران خان سي ته خو سي لګي هغه عمران خان خو راځي نه ول هغه په هوټل نه راو دغه نه راوځي نه چې هغه په جیل کې می کنه هغه له خلک ورکه ودي کټا سري له خلک نه ورکه ته به ویني کنه چې راځي او کنه نواز شریف را تک پاکستان د پاره خدای کنه یاره خدای ولا جړې گزاره او سو شو تا او مې سي چراغه بس ملک خوشو گزاره وکړه حالات به ان شاء الله خوشي او ګرانو ګتون کو نه مندني بازار دی او عوام سره خبره تر کې چې نواز شریف پر تک به عوام ساسري په پاکستان باندې نو موږ سره وسه السلام علیکم هاري صاحب څنګه څنګه دی خیر دی ټیک ټاک خیر دی پی دی باندې او جی خزا زبردست پی دی څنګه دی دا راته وای نواز شریف راغله پاکستان ته واپس داغه والی ستاب سوای بس چې کوم یو راضی مړه چې کوم د زمنګ د مسلمانانو پکې خیری خیری وي موږ د فارار یو خدای خوشی د مسلمان سړی پکې خیری ها څنګه خیر دی جی ټیک ټاک پته د تشه نواز شریف راغله نواز شریف غو انا حب نواز شریف څنګه ته پوښتنه نواز شریف خو انسان دی قدردان دی او جی انا حبک زه هغه سره مینه کوم حالات به ښه شي ان شاء الله ډیر تاسو یې نه ډیر خوشو او جی او مهرباني مهرباني خیر دی جی تاسو خیر نور حالات ملات خ دی دا ما خو جی شهید نوم دی نه جی شیرګړې ما او خدل ته ملکار راغلی نه ته کاکا نو شریف راغلی دی واپس پاکستان ته کې دی چې حکومت هم راشي سو دی باندې یاره جی حکومت خدای خدا را چې راشي پېټرول ارزان کړو چې سینجی مو سر ارزان کړي دا نور شي زونه مو سر ارزان شي چې موږ ته ژوندۍ آسان شي موږ خو نور سو وسیله ډېر شته دی نه و لا تر اوسه روزه خرابېږي موږ چې الله پاکه رحم وکړي د الله پر رحم بار سکیږي او د دې مشرانو پر رحم بار سکیږي شریف خره پاکستان د پاره یاره زه خو ویم چې هر یو خدي خو چې مونږ ته په کیسه سہولت راشي کنه چې مهنګۍ را ته لګه کمه چې زموږ ژوندۍ لګه په آرام تیریږي ژوندۍ زموږ ډیر به آرام ده جی مونږ وایو چې هغه سړی دې راشي چې پاکستان عوامو ته لګه سہولت پیدا شي لګ د عمل کوي لګه کمه شي جی او چې د مل خیر خوایي کوي جی هغه سړی په کار دی چې سچې لګ د عوامو سره تعاون کوي چې عوام لګ پارام زندگی تیری عوام ډیر پریشان نه دیږي خرچې د خلکو رسی نه در سړی د 1500 روپو نه د میاشتې بر لګي او غټل نشته سبا دی اړ ټوله تاسو ودا نو سبا دا به کم زین ناراضي بس خدای دې په موږ ډیره مهرباني انشاءالله شه مهرباني وعلیکم السلام څنګه مرګری خی کاکا جی خی السلام علیکم څنګه له خیر ټیک ټاک نو مم سره جی عرفان کاکا پتا راځته نو شریف له واپس پاکستان او هغه پته راته چراغ لیدې دا د ملک د پاره خدای کنه خنه دی رب زمنګ د پاره ملک د پاره ملک د پاره دا خدای دا زمنګ د پاره زمنګ د پاره بس خدای چې ملک د پاره خوش زمنګ د پاره خوش وکړي اوري ته څنګه خیر دی نواب شریف مالدار لري دی په دبان نه بلیا روپے مو روډ مو په غریبانو څخه مو په خپل ټول غریبانو یي چرای شي زمنګ د پاکستان ارسو تختي کی دی شي دی په ګلانو ور سره وړي دې څه خدای خدای لا راغلی نه نور سردانیږي ما څه ریټ کې ده دا مور کده لا راشه نه چا چا په سو خوخي پاغي ورته دا لګه خیر دې شکر دې عمران خان او شریف چې راغلی دې بارکې وړا لره کې پدې سګي کاکا خي څه وې نه نه لګه څنګه خیر دې والله ما سوم کلاس سټوډنټ لسم لسم یس کومې پارټي سي تاله پی ټی آی نواز شریف بارک الله فیک مسبه یار غولی خوړلی چې راغله پاکستان ته ان شاء الله قشان به واپس زی تختی به تختی به سعید تاسو څنګه یار خیر دی خیر نوم دې سره یوسف سب د کمزې مردان نواز شریف راغله پاکستان ته تاسو دې والے کې خوشی وی کبد شي دې بارک زم داشته پاکستان خرص نه کی لک پاکستان کې سپات دی تاسو چې راته کې خنه نه ګناه غړ غل دی نواز شریف راغلی پاکستان ته پاکستان بس عمران خان زندہ باد عمران خان خدای
بس جیل ته نه کړی دی دادا دا دا ساو گیړی دی ودرې کنه اما غل دی ساو گیړی دی ورکوم خو نواز شریف پلی نه ورکوم صحیح صحیح ها عمران خان صحیح څنګه خیر دی جی حکمت شاه نواز شریف خدای کنه خدای پاکستان نواز شریف خدای ول نه دی خر راتلو سره به سرجانی راغلی دی تر ځان شي هر څه پېټرول کم هات کې اوس دا دی ارزان دی اوس په 280 دی کوسور هغه حکومت کرا شي نو خدای نه واخده کنه هغه نواز شریف نواز شریف نه دی عمران خان سي ته خو سي لګي هغه عمران خان خو راځي نه ول هغه پر هوټل نه راو دغه نه راوځي نه چې هغه په جیل کې می کنه هغه له خلک ورکه او دی کټا سري له خلک نه ورکه ته به ویني کنه چې راځي او کنه صحیح ده مهرباني مهرباني ته څنګه کاکا شکر الحمدلله استاد دواګان ضرور زمان محمد عمران دی جی محمد عمران ها کومه پارٹی سره یاره دغه د نبی علی السلام پارٹی سره تعلق ساتم ها ته وای دا نواز شریف پاکستان پرې خو سلور 15 کال لندن کې تیر کوس راغلی دا غره تک پاکستان د پاره خده کنه یاره والله زما په ذریعہ خو یوم خانه دی یاره واج زخ پر دانی معنی حکومت نه سخته ګیله پدې د منګه 55 45 سال برابر شو خو ماته نه پور اوټ نه داخل کړي دا راته پته نه لګی چې سړی بشه بکل راځي منګ دې په وخت رب نہ کنه دې پسې ګرځو کنه دا دې وسم ډونډه لګه اوس پین بکیو لګېدل دا شنه شي د خیر ان شاء الله بیا براته پته لګي پتوروالو بس پینوالو هو پته نه لګي دا صحیح صحیح الله دې خیر وکړي الله دې کاکا جی ته خی خیر جوړه دې جی ستار د نوا شریف راتک پاکستان د پاره خده کخه یره خده ولا جړه گزاره وس او شو تا او مې سیب چراغه بس ملک خوشو گزاره وکړه حالات به خوشي حالات به ان شاء الله خوشي او حکومت راغه او حکومت راغه مې سیب تی سره صحیح سره دې مې سره ها مهرباني خوشاله شي کتون کو دا وخه نورو عوامو سره خبره ترې کو چې دغه د نوا شریف راتک ته په کم نظر ګوري خو شو که خو نو شو د پاکستان په پکې پیدا یو که نقصان وي ناراضي موږ سره ٹھیک ٹھاک خیر ہے جی ارسلا خان دارا تو ہے اب تو ہم کار کے ہو شاٹ رہتا تھا شنو شریف راغلے پاکستان تا داخل شی بھی کبر یار از خو پارٹی نہ منم ہاں ز یوم نہ منم زما لگا جے گور دے او بچپن را وسا پوری کم دے زمنگ دار خراب دا وا دے رے دا ای راضی چ اٹھو ٹیم شرا شمالا او وے یار اٹھ را کو دا بو کما غا بو کما چ وقت ر شورا ش بے می پیجن من ہاں یو لم نہ ورکم گڈ زهو همون خواغه بچا وخت غریبانان خره کی ور سره تګران دی پیښ وی کانه وا شریف یو کی عمران خانی خو غریبی مو داشنه ور سره تر ور په بیت بس موږ د پاره سره په کار کانه وا شریف یو کی عمران خو زمل کی ارزانی غریبانان خلک په کی ډیر به وسه خلک په کی دی کال موږ 500 روپے دی اړو غټو پای باندې موږ څه سويس ها ته وای نو شریف را لې پاکستان ته واپس سره 15 کال لندن کې تیر کړ واپس راغله کې د حکومت امراشي نو تاسو سوای دا حکومت پکار دی یاره ما حکومت نه لري پکار دا د حکومت ته تیر شو حکومت نه د حکومتونو نه دی پکار موږ د موږ ته سره پکار دا چې هغه د ملک ته باندې راوړي د ملک دغه و کنه تاسو په نظر کې دا څه سو موږ په نظر کې سراج الحق جماعت اسلام ها جماعت اسلام ته وای نو شریف راغله پاکستان ته دې بار کې سوي مړه عمران خان خو په نواز شریف څه کې ها کم یو خدای ستاپ عمران خان خیر الحمدلله کوم سره جواد جواد دار ته وای نواز شریف پاکستان ته واپس را لې خو شو کبد را خو شو خیر سره لې څنګه بس د مل چې کوم خلا شروع دي په دې له حساسه داخله چره لې حالات بقي کې ان شاء الله چې خوب هم شو سره مونږ کاکا جی ته ستمه خیر دي جی را کی درا باندې زه تا ته کاکا جی ښکارم نه جی نه خبر نه شي جی دا را ته وای یا نواز شریف را لې واپس وای دی حوالے سره خو شو بس خو شو یار دغه چې مخکې په پاکستان باندې حکومت کړی ډیر دغه کړی دی یو سړی په هغه روزګار باندې پوهېږي چې مخکې یو کار کړی یو کنه هغه باندې پوهېږي په هغه روټین باندې پوهېږي په هغه چال باندې پوهېږي دا وام په هغه دغه باندې پوهېږي کنه کم تکلیف کم دغه په هغه باندې پوهېږي جی نو خو شو چې راغی جی ان شاء الله چې حالات به ښه شي ډیر به ښه شي تیمور جی تیمور څه کار کوي سړي بس مو تر څه دل د کار کوو چې یو ګاډي امدا او یو بس یو مرګري وادو وغیله ورغلو دا راته وای نو شریف را لې پاکستان ته واپس د دې راتک ته په کم نظر ګوري خو شو کو یاره سر جی مونږ خو په خوشاله نه هم کینګ نیولې پوی شو دي عمران خان سی بو ان شاء الله کو هغه ټیم کې روت نو حالات به واپس شي او یا واو ام نو شریف را لې پاکستان ته واپس خو شو کو یرا پدی خبر امنګ نه پوی ک نو شریف او ک عمران خان او ک بی نظیر واپس پلی منډه بموالو خواري کو
بس دغه خبره ده مزدوري یار وخت کو منډي وو او چې دار چوک مده غریب سړی دې سره لیپ نه دی ور کړی یوم نه وړو وړو کی و رالوی شو دا دې بس ګیره کې سپینو لګی خو سره لیپ را ملاونه شو منډي دی منډي دی منډي ومنګي و خو دې ملک خیر خوا پکې لکه یوم یاره ما ته وبګې نه معلومه یې یوم بګې بس همدا مسله زمونږ د مل دغه مسلې چې غریب سړی ته مشکلات ته دا غریب سړی حال دی د ډوډۍ د وړو د غوړو که عمران خان ولا چې کېناست دونه خلک بلوکړه چې دا اړق نو بیا کو پسې دا نگران حکومت راغی الله دونه خلک بلوکړه چې دا سینجو ګوره دا د سړو د مل حال دی سینجی بند نشته دا ګرانۍ که نو څلور سو روپۍ کیلو سینجی په 440 روپۍ کیلو ده اوس په نننۍ خبر په اخبار کې راغلی په 440 روپۍ کیلو شتم نه ملاویږي نه یو خوا به ګرانه ده بل خوا ملاویږي نه کې بس دا پمپونو والا جینا چې دی چې خلکو ته ډېره لویه ګراني ده موږ د دې وجې قام سره یو دغه کوو احتجاج کوو نو سینجی بند نه ده حکومت ته تاره سینجی شته خو ډېره زیاته ګرانه ګاډو والا له واره نه کوي پمپونو والا آو صحیح شو ډېره مهرباني مهرباني جوړې امتیاز امتیاز نواز شریف راغلی ښه وشو یاره جی والله بس یوم خنډ دی زمونږ دپاره مونږ ټول به دغه خپله مزدوري کوو دغه نن بس نه عمران خان سره کوي نواز شریف سره راکوي بس دغه خپله سبزي چې مې خرڅه کړي والله کوي عمران له راکوي